بسم الله الرحمن الرحیم. خدای دې وکړي چې هفته مو په خیر تېره کړې وي او دا د نن ورځ د یو بل درس سره چې د هماغه تېر درس په تعقیب باندې د هغه انټيبیوټیکو تکمیلول دی چې هغه د پروتین جوړېدل په بکټریا کې نهیه کوي چې د هغو څخه موږ تاسې یو شمېر لکه تتراسیکلین، امینوګلایکوساید، ماکرولیډ وویله. د نن په درس کې به موږ تاسې کلورامفینیکول، کلینډامایسین او لینزولیډ ووایو. دا انټيبیوټیک هم په یو شمېر حالاتو کې چې مخکنی انټيبیوټیک یا په داسې حالاتو کې چې د هغو په وړاندې رزسټنس موجود وي د دغه ډول انټيبیوټیکو څخه موږ استفاده کوو. نو نور راځو درس طرف ته او د دې اړوند نور هم بشپړ معلومات ترلاسه کوو. مننه. د تېر درس په تعقیب باندې راځو. د هغه انټيبیوټیکونه چې هغه د پروتین جوړېدل نهیه کوي دومره برخه یې مطالعه کوو. په دې درس کې موږ تاسې کلورامفینیکول، کلینډامایسین او لینزولیډ وایو. په مخکني درس کې مو تتراسیکلین، امینوګلایکوساید او د ماکرولیډ انټيبیوټیک وویله. د هغوی د تاثیر میکانیزمونه، د هغوی د تاثیر ساحه او بل هغه معمولي جانبي عوارض چې د دوی سره ملګري وو هغه مو مطالعه کړله. نو د نن ورځې په پروګرام کې چې لومړنی انټيبیوټیک دی هغه پیډوکسومایسین دی. پیډوکسومایسین دی چې موږ تاسې یادوي وینو د پریګننسي په اساس هم دا بي کټګوري انټيبیوټیک دی. دا ډېره لویه سایکلیک یا حلقه لري چې په دغه شکل کې واضح معلومیږي او نور ساختمان یې تقریبا ماکرولیډ ته ورته دی. د دې شي یو اکټیویټي چې ده ډېر هایلی اکټیو دی، ډېر ښه کار کوي، د رزسټنس پیښې یې کمې دي. ولې په دې کې ستونزه څه شته چې دا ډېر سلیکټیو دی، پر خاصو امتحاناتو کار کوي، هغومره بیا سپیکټرم وسیع نه دي. د دې دوا د تاثیر میکانیزم چې دی دا د ار ان اے پولیمریز انزایم چې دا یو هولو انزایم دی د هغه د سیګما سب یونټ سره یو ځای کیږي. په دې ډول باندې د ډي ان اے څخه ار ان اے نه جوړیږي، چې ار ان اے جوړ نه سوله پروتین نه جوړیږي، چې پروتین جوړ نه سو دا په خپله دغه ارګانیزم د مړینې باعث کیږي، ځکه د همدا پروتین په واسطه باندې ټول حیاتي فعالیتونه چې د انسان په بدن ارګانیزم په بدن کې ارګانیزم په جوړښت کې ترسره کیږي د همدغه چې په واسطه باندې ترسره کیږي د همدغه پروتین. داسې لیکلي دي چې هیڅ داسې داخلي پروسه نشته چې په هغه کې د پروتین رول ونه لري. که تاسې د بیوشیمي څخه دا در په یاد کړئ چې موږ تاسې که چیرې د یوې ډي ان اې څخه بله ډي ان اې جوړوو هغه ریپلیکیشن دی، په هغه کې ډي ان اې ډیپنډنټ پولیمریز انزایم کار کوي. ولې که موږ تاسې د یوې ډي ان اې څخه ار ان اې جوړوو، یو مخصوص کوډ ترجمه کوو، یو مخصوص کوډ ترانسکرایب کوو، د هغه لپاره ار ان اې پولیمریز انزایم ته ضرورت شته. ار ان اې پولیمریز انزایم یو هولو انزایم دی، په دې کې 5 سب یونټه شته: الفا الفا زبرو، بیتا بیتا زبرو او اومیګاو. بل مهم پکټور دغه چې سیګما پکټور، تاسې هغه لږ څه سره یاد کړئ. د سیګما پکټور وظیفه دا ده چې هغه ساحه چې باید ار ان اې پولیمریز انزایم سره یو ځای شي هغه پیژني، یعنې کومه ساحه چې باید ترانسکرایب شي هغه د کوم یو انزایم په واسطه باندې کېدله، د کوم پکټور په واسطه باندې، د سیګما پکټور په واسطه باندې کېدله. دا وګورئ هماغه دا هم الفا زبر، بیتا بیتا زبر، اومیګا هر یو جلا وظیفه لري. ولې که موږ تاسې پیډوکسومایسین ورکړو دغه ګورئ دا انزایم ټوله پر ډي ان اې باندې راپېچل سوی دی، اوس د دغه ډي ان اې څخه ار ان اې جوړي. کله چې موږ تاسې پیډوکسومایسین ورکړو، پیډوکسومایسین د دې باعث کیږي چې دغه ار ان اې پولیمریز انزایم ونشي کولی هغه ساحه چې باید ترانسکرایب شي هغه وپېژني، ځکه دا ساحه د کوم پکټور په واسطه باندې کېدله، د سیګما پکټور په واسطه کېدله. نو خلاصه د پیډوکسومایسین انزایم، پیډوکسومایسین انټيبیوټیک تاثیر میکانیزم څه رقم و؟ دغه تاثیر میکانیزم په دې ډول باندې و چې د سیګما پکټور انهبیټ کوي. په دغه ډول باندې د ډي ان اې ټرانسکریپشن
نهي کیږي او د پروتین جوړېدلو پروسه نهي کیږي. دا هم پر ایروبیک بکټریاو باندې کار کوي، هم پر انایروب بکټریاو باندې کار کوي. خصوصا کوم ګرام پازیټیو د دې لپاره چې د دې استعمال دی پرایمرلی هغه کولسترایدیم ډیفیسل بکټریاوې دي چې کولایټس رامنځته کوي. دا قصص په یاد موږ په وانکومایسین هم په همدغه حالت کې استعمالو، ولې تر وانکومایسین موږ تاسې دا پیډوکسومایسین ډېر زیات مؤثره دی. اورل تطبیقیږي، ابزرپشن یې ډېر کم دی ځکه دا چیرې پاتې کیږي په ګاسترو انټسټاینل ټراکټ کې ورې پاتې کیږي. هغه جانبي عوارض چې د سره من دي دا هم ډېر کم دي، حتی وایي چې دغه په دې کې چې ډېره هم دي انیمیا او نیوتروپینیا ده، هغه هم په 1.5% خلکو کې رامنځته کیږي. نازیا او میټینګ او ابډومینل پین هم کېدای شي رامنځته شي، او بعضې مریضان کېدای شي دې دوا سره الرژي ولري. دلته یو شی لازمي بولو چې موږ تاسې وویله چې دغه انټي بیوټیک یوازینی استعمال دا ډېر سلیکټیو دی، ريزسټنس یې نشته. هغه پر څه شو؟ په کولسترایدیم ډیفیسل و چې د سوډو ممبران کولایټس باعث کیږي. سوډو ممبران کولایټس څخه ډېر زیات خلک ځوریږي، زیات خلک دوامداره اسهالات لري، دوامداره بطني دردونه لري، او دغه استعمال د زیات انټي بیوټیکو له کبله دغه دپاره موږ میټرونیډازول هم ورکولی سو، وانکومایسین هم ورکولی سو. بعضې حالات چې د میټرونیډازول او وانکومایسین ریسپانس نشي رامنځته، بیا موږ ته پیډوکسومایسین که چیرې امکان ولري د 10 ورځو دپاره د دې قیمت څو دی؟ تقریبا $3000 دی. په دې خاطر دغه انټي بیوټیکونه معمولا په افغانستان کې او هغه خلکو کې چې هلته غربت زیات وي یا اقتصادي حالت درست نه وي استعمال یې ډېر کم دی. نو دغه موضوع باید په یاد وي، که څه هم دا ډېر ښه کار کوي په سوډو ممبران کولایټس کې. ولې؟ قیمت ته وګورو، قیمت یې ډېر لوړ دی. بل انټي بیوټیک ته راغلو، کلورامفینیکول سی کټګوري دی په پریګنسي په اساس. دا لومړنی انټي بیوټیک دی چې انسانانو جوړ کړی دی. ولې؟ براډ سپیکټرم دی، ډېر زیات، ځکه دا د انسان جوړ دی، بیخي ډېر شان انتانات دا خپله کوروي، حتی د بکټریاو څخه علاوه په نور انتاناتو باندې هم دا کار کوي. وایي دا باید په لایف تھریټنینګ حالات دپاره وساتل سي، یعنې داسې حالات چې په هغه کې بل الټرنیټیو موجود نه وي، بیا موږ تاسې کولی شو د کلورامفینیکول څخه استفاده وکړو. دغه موضوعات چې دوی وویله د دې چې دا باید یوازې په لایف تھریټنینګ حالاتو کې استعمال سي، د دې لامل دا دی چې دغه انټي بیوټیک یو شمېر خطرناکه یا داسې ډېر ناخوشاینده جانبي عوارض لري چې هغه معمولا ایریورسیبل دي. بیا به په هغه موضوعات هلته مطالعه کړو. دلته مو باید اوس دا په یاد وي چې دا یوازې په هغه حالاتو کې چې بل بدیل نه وي باید استعمال سي. میکانیزم چې دی دا د 50 سب یونټ سره یو ځای کیږي. د کوم یونټ سره؟ د 50 سب یونټ سره یو ځای کیږي. کوم انزایم نهي کوي؟ پیپټایډل ترانسفریز. پیپټایډل ترانسفریز انزایم نهي کوي. کله چې دا انزایم نهي سو، هغه کوم امینو اسیدونه چې وه د هغو تر مابین پیپټایډي بانډ نه جوړیږي، بالاخره پروتین نه جوړیږي. په دغه ډول باندې د پروتین جوړېدل مختلي. وایي څرنګه چې د انسانانو د میتاکوندریا رایبوزوم ودې ته ورته دی، نو ممکن په همدې خاطر دا بون میرو ټوکسیټي هم رامنځته کړي چې وروسته بیا په جانبي عوارضو کې موږ تاسې دا هم مطالعه کوو. دا که ستاسې وګورئ د رایبوزوم 30 سب یونټ دی او دا هم 50 اس سب یونټ دی. ټي آر ان اے امینو اسید راوړي چې راوړي بیا دا دواړه د 23 اس آر ان اے په واسطه باندې پیپټاید بانډ جوړیږي. چې جوړیږي پیپټاید بانډ، هغه آر ان اے څه کوم وظیفه لري؟ پیپټایډل ترانسفریز. دا به همداسې ټي آر ان اے وځي، بله ټي آر ان اے خپل امینو اسید راوړي چې راوړي دلته پیپټایډ
پیپټایډل ترانسفریز انزایم پیپټایډي بانډ جوړي. کلورامفینیکول څه کار کوي؟ دغه پیپټایډل ترانسفریز انزایم انهبیټ کوي. کوم انزایم؟ پیپټایډل ترانسفریز. چې دا انزایم انهبیټ شو لہذا پیپټایډي بانډ نه جوړیږي. پیپټایډي بانډ چې جوړ نه شو پیپټایډ نه جوړیږي او پروتین نه جوړیږي. څنګه چې دا د انسانانو د میتاکوندریا رایبوزوم او بکتریات زیات ورته والی لري نو ممکن دا په انسانانو باندې بعضې هم ټوکسیسیټیانې رامنځته کړي چې هغه بیا د خیره په جانبي عوارضو کې ووایو. د دې سپیکټرم پر ډېر زیات انداناتو باندې کار کوي. کلایمیډیا باندې، ریکټس باندې، سپایروکیټ باندې، پرانایروب باندې پر دې باندې کار کوي. معمولا دوی بکټیریوسټاټیک دي. ولې که چیرې په لوړ ډوز تطبیق شي زیات د پروتین جوړېدل نه هیسي ممکن بکټریا بیخي ژوند ونشي کولی او دا بکټیریوسایډل سي. ریزسټانس څه شي دی؟ په همدا بکټریاوو کې یو شمېر انزایمونه دي چې کلورامفینیکول چې کوي تخریبوي، پرمیبیلیټي یې راکمیږي او بل هغه سایټ چې هلته کلورامفینیکول یو ځای کیدی شي په هغه کې الټریشن رامنځته سي. نو څو میکانیزمه وه؟ 3. inactivation by enzymes, decreased permeability او binding site کې alteration رامنځته کېدل. پریګننسي کې دا مطلق کنټرا انډیکیټ دی، بریسټ فیډینګ کې دا کنټرا انډیکیټ دی او پورفایریا کې هم دا څه شی دی؟ کنټرا انډیکیټ دی. پورفایریا د هیم د میتابولیزم ناروغي ده چې د انټیبیوټیک ممکن هغه د هیم جوړول نورم تنبیه کړي او پورفایریا هم نورم څه شي شدیده کړي. دا یوازې ایوي تطبیق کیږي. بدن په ټولو انساجو کې دا ښه ډسټریبیوشن لري. سی اس اف ته هم ځي. موږ مخکې هم تاسو ته وویل چې دا ډېر ښه انټیبیوټیک دی ولې جانبي عوارض یې زیات دي یا نه راګرځېدونکي دي. په دې خاطر باید دوی ریزرف سي. په هغه حالاتو کې چې بل بدیل نه وي بیا د دوی څخه استفاده کیږي. میتابولیزم په کبد کې دی یوازې فیز 1 دی چې بیا دا پولر کیږي او اترا کیږي. اترا د کډنی په واسطه ده. نو هغه مریضان چې یا کډنی خراب وي یا لیور خراب وي باید په کم ډوز باندې تطبیق سي. یو د هغو څه چې دا رامنځته کوي انیمیا. هغه کوم انیمیا ده؟ هیمولایټیک انیمیا. په کومو مریضانو کې؟ هغه مریضان چې ګلوکوز 6 فاسفیټ ډیهایدروجینیز ډیفیشنسي ولري. په دې کې موږ تاسې که ستاسو په یاد وي کوټرمیکسازول او سلفوناماید مو هم وویله ځکه دا انټیبیوټیک پری راډیکلز جوړي. د ار بي سي کې د پری راډیکل د خنثی لپاره کوم انزایم شته؟ ګلوکوز 6 فاسفیټ ډیهایدروجینیز. ولې هغه خلک چې دې انزایم په ډیفیشنسي اخته وي هغوی ته باید کلورامفینیکول ورنه کول شي ځکه دوی دغه پری راډیکل نشي خنثی کولی او دغه پری راډیکل ار بي سي تخریبوي. بیا مو یو هغه شان در په یاد کړم هغه خلک چې په ګلوکوز 6 فاسفیټ ډیهایدروجینیز ډیفیشنسي باندې اخته وي د څه څخه باید ځان وساتي؟ د انفیکشن څخه. انتانو انفیکشن بله موضوع چې وه پاوا بینو بل چې وه 3 ایګانې وې انټیبیوټیک. کوم انټیبیوټیک وه؟ کلورامفینیکول او کوټرمیکسازول. بل چې شوه بله یې انټي ملریل. ګوره یوه یې انټیبیوټیک سوله بله یې انټي ملریل. بیا به ووایو چې پلماکوین هم باید دغو مریضانو ته ورنه کول شي. په انټیبیوټیک هم 2 انټیبیوټیک وه کلورامفینیکول و او کوټرمیکسازول وه او بل اسپرین باید دوی ته ورنه کول شي. مهم شی چې باید ستاسې هېڅ وخت تېر نه شي په دې خاطر نه ورکول کېږي هغه بون میرو ټوکسیسیټي ده. کیدای شي کلورامفینیکول په هر 50,000 نفرو کې په هر 50,000 نفرو کې پلاستیک انیمیا رامنځته کړي. پلاستیک انیمیا د بون میرو ټوکسیسیټي ده. دا حالت چې دی ډوز انډیپینډنټ دی. کیدای شي انډیپینډنټ دی وبخښئ په ډوز پورې اړه نه لري. کیدای شي تداوي د درېدو څخه څو عمر بعد هم رامنځته شي. ولې دا نو معلومه نه ده چې دغه 50,000 نفر کم یو دی او څوک دی. نو ممکن په دې خاطر بیا دغه حالت تداوي کول ډېر زیات مصرف لري
باید بون میرو ته ترانسپلانټ سي. ترانسپلانټیشن د ځان لپاره خپل اختلاطات لري. میچنګ نو یو لامل دغه دی چې دا په هر 50,000 نفرو کې په یو نفر کې پلاستیک انیمیا خطر لري. بل مهم شی ګری بی بی سندروم دی. په اطفالو کې ګلوکورنیل ترانسفریز انزایم نشته. کوم انزایم نشته؟ ګلوکورنیل ترانسفریز چې پر د باندې ګلوکورنیک اسید چې کې وصل کې کڅان کلورامفینیکول زیاته برخه د فیز 1 په اساس ولې فیز 2 ته هم ضرورت لري. نو دا انزایم نشته. کلورامفینیکول سینه میتابولایز کیږي چې میتابولایز نشو اترا د کډنی په واسطه باندې زندنی کیږي. کلورامفینیکول په دوران کې د زیات وخت لپاره پاتې. دا په خپل د میتاکوندریا وظیفه مختلفه په انسانانو کې لکه بل په کوشنیانو کې پیډینګ خرابېږي کې ځکه انرژي نشته. بریتینګ خرابېږي. حتی کېدای شي قلبي سیستم کلاپس رامنځته شي. سیانوز او حتی کېدای شي مړینه ځکه میتاکوندریا د انرژي فابریکه ده. انرژي جوړوي. شاید بیوشیمیک تاسو دا موضوعات کتلې وي چې سټریک سایکل دی پیرویټ واسیتایل کوې تاړي شحمیات څخه انرژي لاسته راوړي. نو ګری بی بی سندروم د کوم انټي بایوټیک د استعمال له کبله رامنځته کیږي د کلورامفینیکول. ممکن دا حالت کچیرې په لویانو کې هم په لوړ ډوز باندې استعمال شي ګری بی بی سندروم رامنځته شي. نو یو چې شو انیمیاوي وي بل چې شو ګری بی بی سندروم. همدارنګه کلورامفینیکول هم چې شوي ډرګ انټراکشن هغه د بعض دواو میتابولیزم نه هې کوي خصوصا ورپارین او پینیټوین. نو په دې خاطر که چیرې کلورامفینیکول د ورپارین سره استعمالیږي د ورپارین ډوز باید راکم شي د پینیټوین ډوز هم باید راکم شي. ولې که چیرې موږ دغه دوا ورکو او ورپارین میتابولایز نشي د دوی سویه په وینه کې لوړیږي ممکن د هغوی جانبي عوارض زیات وي خونریزي زیاته رامنځته کړي. که ستاسې په یاد وي موږ تاسې هغه ډېرې مهمې دواوې ویلې وې چې انزایم انهبیټر وه. سی چې شوه سیمیټیډین، او چې شوه اومیپرازول، کې چې شوه کیټوکونازول، ای چې شوه اریترومایسین. همداسې د سی سره تاسې کېدای شي کلورامفینیکول هم زده کړئ. بل انټي بایوټیک چې دی هغه کلینډامایسین دی. وایي د میکانیزم چاته ورته دی؟ وایي ماکرولیټ ته. ولې موږ تاسې وایو دا پر هغه ګرام پازیټیو ارګانیزمونو باندې چې هغه د ماکرولیټ په وړاندې ریزسټانټ وي. موږ ویلو چې مثلا اریترومایسین د چې لپاره الټرنیټیو و هغه مریضانو لپاره چې هغه پنسلین انرژیک وه. نو موږ تاسې هم کلینډامایسین د ګرام مثبت ارګانیزمونو لپاره همدارنګه د میتسلین ریزسټنټ سټاپلوکوکس ایوریس لپاره سټریپټوکوکس په مخکې مو ویلي لکه چې ګرام پازیټیو کې او انایروبیک بکټریاو کې استعمالیږي. معمولا ابډومینل ټروما وي چې هغه پینیټریټینګ وي. څه رقم وي؟ پینیټریټینګ وي. په دغه حالاتو کې موږ تاسې د کلینډامایسین څخه استفاده کوو. دا شی مو باید همیشه په یاد وي. په پینیټریټینګ ابډومینل ټروما کې کم ډرګ چایس دی؟ کلینډامایسین. ځکه دوی پر کوم بکټریاو کار کوي؟ پر انایروبیک بکټریاو. په دغه حالاتو کې نو بیا چایس ډرګ چې ګرځي؟ کلینډامایسین. ستاسو دپاره بیا به زه د خیر هغه سوال په مترونیډازول کې درڅخه وکړم اوس دې دا موضوع پاتې وي بیا به هغه موضوع هلته راشي. بل د دغه میکانیزم چې دی د ریزسټنټ ده لکه اریترومایسین دی همدارنګه دوی کراس ریزسټانس هم لري. مثلا که یو انټي بایوټیک د ماکرولیټ په وړاندې ریزسټانټ و د دې چانسس شته چې هغه به د کلینډامایسین په وړاندې هم ریزسټانټ وي. ولې دومره ډېر کراس ریزسټنس نشته لکه موږ تاسې چې په مخکني درسونو کې په وویلي. بل کولیسټراید ډیپیسل چې دی هغه معمولا د دې په وړاندې ریزسټانټ دی. د هغو لپاره موږ مترونیډازول ورکوو یا وانکومایسین ورکوو او یا هم مخکنۍ دوا که چیرې څوک پیسې ولري پروډوکسومایسین. آی وي اورل دواړه شته. ټول انساجو ته ځي
ولې CSF ته انټري ضعیفه ده. په کبد کې متابولایز کیږي او د کډني په واسطه باندې اطراح کیږي. د په خپل هر انټي بیوټیک کېدلی شي سوډو ممبران کولایټس رامنځته کړي او لامل یې چې کولېسترايدیم ډیفیسل ځکه موږ تاسې نارمل فلورا د منځه وړو په خپله کولېسترايدیم ډیفیسل لپاره محیط مساعد کیږي چې د هغه له کبله کولایټس رامنځته کیږي. دغه کولایټس کېدای شي ډایریا ورکړي، کله کله دا کولایټس ډېر سیویر سي، حتی د پرپوریشن خطر یې شته، او بل ممکن سکین راشز رامنځته کړي. بل دوا چې ده کوینوپریسټین او ډلپوپریسټین. کوینوپریسټین او ډلپوپریسټین دا دوه انټي بیوټیک دي، آیوي دواړه تطبیقیږي چې په دې کې کوینوپریسټین 10% دی او ډلپوپریسټین 100% وي او 10%. په هغه حالاتو کې چې مثلا یو شخص ډېر دا انټي بیوټیکونه په ډېرو خاصو حالاتو کې استعمالیږي. کوینوپریسټین او ډلپوپریسټین موږ په عادي حالاتو کې نه استعمالو. هغه حالاتو کې چې وانکومایسین ریزسټنټ انټیروکوکس پاسیم بل الټرنیټیو نه موجود، په داسې حالاتو کې استعمالو. د دې میکانیزم دوی هم د 50 سب یونټ سره یو ځای کیږي. کوینوپریسټین چې دی دغه میکانیزم چې دی الانګیشن فیکټور نه کوي لکه ماکرولیټ، او ډلپوپریسټین چې دی هغه د نوي امینو اسید یو ځای کېدل چې کوي هغه بلاک کوي چې نوی امینو اسید و دغې ساحې ته رانسي. نو دوی دواړه د 50 اس سره یو ځای کیږي. کوینوپریسټین الانګیشن فیکټور نه کوي او ډلپوپریسټین بیا د نوي امینو اسید راتګ سره انټرفیرنګ یا مداخله کوي. دا هم باکټریسایډل دی، پوست انټي بیوټیک افیکټ ډېر زیات دی. په دې خاطر موږ معمولا یو ځل په ورځ کې تطبیقوو. هغه ګرام پازیټیو بکتریاوي چې د نور انټي بیوټیکونو دغه په وړاندې ریزسټنټ وي بیا موږ تاسې د دې څخه استفاده کوو. ما تاسو ته مخکې مو ویله و دغه انټي بیوټیکونو ته په هر حالت کې خاص په هر حالاتو کې موږ نه استعمالوو، یوازې چې بل الټرنیټیو نه وي او دا هم ګرام پازیټیو کوکای وي موږ دغه څخه استفاده کوو. ګورئ انټیروکوکس پاسیم کې استعمالوو. ولې دا شی مو په یاد وي چې دا په وانکومایسین ریزسټنټ انټیروکوکس کې استعمالیږي. ولې په not effective against enterococcus faecalis. دا نقطه مو باید په یاد وي، دوی باندې کار نشي کولی. ریزسټنس هم ممکن دغه 23 استرایبوزومل یونټ چې دی په دې کې چې موجود وي دا میتایریټ سي، بالاخره کوینوپریسټین د سره نشي یو ځای کېدلی. دا 23 اس خپله د لارج سب یونټ یو کوچنی واحد دی او همدارنګه کېدلی شي یا ایپلکس پمپ ولري او یا هم ډلپوپریسټین د انزایم په واسطه باندې تخریب شي. وایي دغه دوا چې تاسې ورکوئ یو شی مو باید په یاد وي چې دا باید د ډیکسټرو سره ورکول شي. دغه انټي بیوټیکونه ډېر خاصو حالاتو کې چې نور انټي بیوټیکونه ریسپانس ورنه کړي د دوی قیمتونه معمولا ډېر لوړ دي، نو په دې استعمال هم ډېر لیمیټډ دی. دا په ډېر اډوانسډ او سوپر سپیشلټي سنټرونو کې استعمالیږي چې هغه په انفیکشیس ډیزیز کې. دلته موږ تاسې مازې ستاسو سره اشنا کوو. دغه انټي بیوټیک باید په ډیکسټروز کې ورکول شي، د سالاین سره کمباین نه شي ځکه د سالاین سره ممکن دا کمپټیبل نه وي او ډسټریبیوشن یې په ټولو انساجو کې شته، خصوصا پر انټراسیلولر انساجو باندې هغه ارګانیزمونه چې هغه د حجراتو داخل ته ځي په هغو کې ډېر مؤثره دي. په CSF کې اندازه کمه ده. په کبد کې میتابولایز کیږي، ولې اطراح د څه په واسطه باندې کیږي؟ د غایطه موادو په واسطه باندې ترسره کیږي. ګورئ د دې د یو ویال قیمت څو دی؟ $240 دی.
د دې اریټیشن یو جانبي اغېزه چې ده وینس اریټیشن لري، ممکن پلیبایټس او په هغه ساعت کې پین رامنځته کړي. او بل هایپر بیلیروبینیمیا ده چې دا وایي د بیلیروبین د اکسکریشن سره کمپیټیشن کوي. ممکن په بعض مریضانو کې اپترالجیا او مایلجیا رامنځته کړي او همدارنګه انزایمونه هم انهبیټ کړي. وروستنی انټي بیوټیک چې د پروتین جوړېدل پروسه نه کوي هغه لینزولیډ دی. دا وای سنتیتیک دی، دا خپل ځان کې اوکسا زولیډ ډینونون په نامه یو حلقه لري. دا ډېر ضرور نه دی چې موږ دغه سټرکچر د دوی زده کړو. دوی پروګرام پازیټیو ريزيستنت ارګانیزمونو باندې لکه موږ تاسو ډلبوپرستین او کوینوپرستین وې دي هم پر هغو باندې همداسې افیکټیو دي، خصوصا میتسلین ريزيستنت سټاپلوکوکس ایوریس. دا که ستاسې هغه لومړني درسونه په یاد وي هلته موږ ذکر کړله میتسلین ريزيستنت سټاپلوکوکس ایوریس لپاره موږ ته چې دا خاص پنسلینونه په دې کې راوستلي وو، ولې بعض د هغو په وړاندې هم ريزيستنت وي چې هغو ته بیا موږ کومه دوا ورکوو. موږ ویل وانکومایسین، کوټرمیکسازول او لینزولیډ. کوم په یاد سوي وری موږ په هغه سلایډ کې ولیکله. بل وانکومایسین ريزيستنت انټیروکوکس پاسیم دی، همدارنګه پنسلین ريزيستنت سټریپټوکوکای دی. په دغو حالاتو کې موږ استعمالوو. تاسې د پروتین جوړول وګورئ. په شروع کې دغه دوه سب یونټ چې یو سمال سب یونټ دی او بل لارج سب یونټ دی، دا دواړه سره جلا وي. وروسته دا دواړه سره یو ځای کیږي په دغه شکل باندې. لینزولیډ چې کوي دغه 80 اس کمپلیکس د جوړېدو څخه مخنیوی کوي. نه پرېږدي چې 10 اس او 50 اس سره یو ځای سي. په دغه ډول باندې دوی د رایبوزوم د 80 اس د جوړېدو څخه مخنیوی کوي. سپیکټرم لکه مخکې چې مو ویله ګرام پازیټیو ريزيستنت بکټریاوي، سټاپایلوکوکس، سټریپټوکوکس، انټیروکوکای، کورنیباکټریم، لیسټیریا مونوسایټوجن چې دا فوډ پایزنینګ رامنځته کوي. په انتاني کې به د خیره ووایاست. موږ ته په ټي بي کې هم دا یو سیکنډ لاین ډرګ دی، بیا د ټي بي دوا وایو ورې هم دا استعمالولی شو. کراس ريزيستنت نشته، د ريزيستنت سپیشي بیخي بې اندازې کمې دي او دغه ريزيستنت چې موجود دی د دې لامل دا دی دا چې په هغه سایټ کې چې 10 اس او 50 اس د بایندینګ څخه د مخنیوي کوي، په هغه سایټ کې خپله دغه دوا نشي یو ځای کېدلی. چې یو ځای نه شوله نو د دغو دوو د یو ځای کېدو څخه مخنیوی نشي کولی. فارماکینیټیک دا دوا اورل تطبیق کېږي، همدارنګه آی وي هم شته. نو کېدای شي دا دوا په کم اندازه د کبد په واسطه او په کم اندازه د کډني په واسطه باندې اطراح شي، ولې هغه مریضان چې کډني یا کبد یې خراب وي هغوی دپاره موږ داسې ډوز اجسټمنټ نه کوو. که چیرې دغه دوا تر 10 ورځو زیاته استعمال شي هغه ترومبوسایټوپینیا رامنځته کوي. ممکن په دغه وجداتو کې هم دغه پروسه هغه وجدات چې مثلا بون میرو دي هغه هم چشي کې متاثره کړي. او که چیرې تر 10 ورځې نور هم دا زیات استعمال شي کېدای شي پریپرل نیوروپاتي رامنځته کړي چې هغه معمولا د اطرافو او لاسونو د بېحسي نمبنس پکښې کې دردونه پکښې کې که چیرې ډېر پیشرفت وکړي بیا داسې د سټاکس انکلاوینګ فیلینګ یعنې داسې احساس خلک کوي لکه د سکلې یا جرابې چې اغوستي. او حتی کېدای شي اوپټیک نیورایټس رامنځته کړي. اوپټیک نیورایټس نو په دې خاطر دغه دواوې د لنډ وخت لپاره موږ استعمالوو. اوپټیک نیورایټس دا به معمولا
دوی لپاره ویژول ټیسټ کیږي، داسې کتابو کې لیکي هغه مریضان چې لینزولید اخلي دوی مجبور دي چې د دوا په 5مه ورځ، 8مه ورځ او په آخري ورځ او یوه هفته وروسته بیا دوی لپاره ویژول اکویټي ټیسټ وسي چې هغه معمولا د سترګو ډاکټران کوي، ورته وایي چې د تورو تر مابین توپیر وکړي او همدارنګه وکولی سي چې مختلف لوی کوچني توري د بل تر مابین تفریقي تشخیص کړي. نور مخکني جانبي عوارض چې دلته لیکل سوي دي دا تقریبا د هر انټي بیوټیک سره مل دي چې هغه نازیه ده، ډایریا ده او هیډیک دی. ولې په لینزولید کې مو باید ترومبوسایټوپینیا، پریپرل نیورایټس او اپټیک نیورایټس په یاد وي. دا په هغه مریضانو کې چې تر 10 ورځې دغه انټي بیوټیک زیات استعمال شي. همدارنګه که چیرې هغه مریضان چې اس اس ار آی اخلي یا مونو اکسیډیز انهیبیټر اخلي یا تایرامین اخلي په دوی کې کېدای شي سیروټونین سندروم رامنځته کړي، ځکه دغه دوا هم مونو امین اکسیډیز انزایم انهیبیټ کوي. که چیرې دا واخیستل شي دا هم مونو امین اکسیډیز انزایم انهیبیټ کوي. دلته سیروټونین سرج رامنځته کېږي، سیروټونین ډېر زیاتېږي چې دا په خپله سیروټونین سندروم رامنځته کوي. شاید تاسو په اووم سیمستر کې د سیروټونین سندروم اړوند موضوعات یاد وي چې پکې مریض ډېر سیویر هیډیک لري، حتی بیخي دغه سردردي تروبینګ هیډیک وي، ټکیکارډیا لري، هایپرټنشن لري. نو په دې خاطر باید په دغه حالاتو کې شخص متوجه اوسي چې مریض خو به اس اس آی یا مونو امین اکسیډیز انهیبیټر یا داسې غذاوي چې هغه تایرامین لري، هغه لکه ریډ واین، چیز او زړې غوښې لکه لاندې او همدارنګه پنیر، دا ټول خپل ځان کې تایرامین لري او مونو امین اکسیډیز انزایم چې په کوم ګټ کې شته هغه تایرامین هم ډیټوکسیفای کوي. ولې که څوک دغه دواوې خوري نو ممکن تایرامین دوران ته داخل شي. تایرامین د کتیکولامینو د افراز د زیاتوالي باعث کیږي چې له کبله یې سیروټونین سندروم رامنځته کیږي او سیروټونین سندروم بیا تاسو کولی شئ د اووم سیمستر سلایډونه بیا وګورئ، هلته موږ داسې ویو چې مریض به کوم اعراض او علایم ولري. نو په دې سره زموږ تاسې د انټي بیوټیکونو هغه فصل چې هغه د پروتینو جوړېدل نهي کوي هغه پای ته رسیږي. موږ تاسې مختلف انټي بیوټیکونه وویل، په دې کې ډېر مهم چې امینو ګلایکوساید و چې ګرام نیګیټیو یې کوروله، ولې ټوکسیسیټي یې څه شوه زیاته وه، ځکه نو ځای اوس چا نیولی دي کوینولونز نیولی دي، تیتراسیکلینونه دي. امینو ګلایکوساید څه کار کوي، تیتراسیکلین څه کار کوي، ټول مو انشاءالله وویل. د تیتراسیکلین که ستاسې په یاد وه د ټي آر ان اې راتګ یې مخنیوی کوي. امینو ګلایکوساید به دا کوډ غلطوي، دا د مسنجر آر ان اې کوډ یې مسکوډ کوي. همداسې که ستاسې په یاد یې حتی داسې وایو کلینډامایسین یوازې دا نه چې ایلانګیشن ویکټور نهي کوي چې دا آر ان اې حرکت کوي، وایي دلته دی یو ټونل لري چې د هغه څخه پولیپیپټاید وځي، نیولی بورن پولیپیپټاید، وایي دا ماکرولیډ، کلینډامایسین او سټریپټوګرامین چې څه کوي دغه ټونل هم بلاک کوي. کلورامفینیکول چې څه کوله پیپټایډل ترانسفریز انزایم یې نهي کوي. لینزولید چې څه کوله 50 سب یونټ او 10 سب یونټ یې نه پرېښول چې سره یو ځای شي. نو په دغه سره هغه انټي بیوټیکونه چې هغه د پروتینو جوړېدل نهي کول پای ته رسیږي. په اخر کې موږ تاسې یو خلاصه یو سمري وکتله. نو امید لرم چې دا درس به ډېر خستکونه نه وو. د دې درس د ریفرنس زیاته برخه چې دغه د لیپینکاټ د اووم ایډیشن څخه چې په 2019 کال کې په 2013 کال کې راغلی دی دغه وروستني کتاب څخه اخیستل شوی ده. نو دا و د نن ورځې د درس پروګرام. تر بل درسه پورې په مخه شه، ښه وخت ولرئ. مننه.